ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. وقال الله تعالى في مقام آخر: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. درود شریف و درود. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. معزز علماء الكرام وطلباء العزاب، أو زمان ذي منير بدين قدرمني عزت مندي أو مبارك خوري عزت مندو مشرانو مشرانو مستاذو نن چې ستاسو په دې مدرسه او دې جامع مسجد کې دا عظیم او مبارکه او د رحمتونو د برکتونو ډکه اجتماع جوړه ده. د دې دغه ودایت تاسو ته معلوم دي. زموږ محترم ورور حضرت مولانا حافظ ضیاء الاسلام صاحب، حضرت مولانا حافظ علی الرحمن سے اور حافظ قاری الیاس سے دا قرآن عظیم الشان دا درس خدمت کی اور دا آبی خدمت دن دا نتیجہ رو پیرا چستاسو دا دیگری اور ستاسو دا دیگری اللہ رب العالمین وکسان حافظان او پینزر کسان دا ناظری دا قرآن شریف اللہ فارغ کل ختم و تطالی سے محرم ہو کر اللہ اللہ ختم پخل جناب کے قبول و قبول کی او سو حضرت محمد سے سا او دا دا کم معاملین بیویتا او دا کم بچی بیویتا او دا کم بچ کچھ دا والدین بیویتا او دا دون کلی خلق ہوتا دا زمد دو بینا مبارک بات پیشو اللہ نے نبی کا خطبہ دیا تھا برکات باعث ہو جائے اس کو ضرور دے مبارک محفل لے زکہ چدا خطبہ ہو شو تقریبا دو رس کا سال تو دا دو رس خطبہ نبی بلکہ دا کو سر کو کو سہول والے خطبہ تب وہ سن دا دی حافظان صاحبان جکم حافظان صاحبان بیوی کا پتہ ہے ویچ کنا قرآن یادے تو دا یو یو آیات پا سمولو پا زلگولو کارتا دا آوے یو یو رکو پا
saludu karata alei. Yo to pa panzo so ashketu za la alei. Do bi ci na kyo khapuro kwa da yo kata mredi. Da bi saluda khapuro kwa. Do ta sunan pa neer mubarak au neer paragati mehfal ke jamaya. Biaru da ishte mati jola shwa. Dela para morar nas ia universidade ser ir de na cabeça. O na volta é vindo. O na volta é vindo. Na caixa de boas vindo na ca. Dite vindo o tule na cabeça. Ao tal se fazer na frente o banco da galera de chasmeira na ruski. O de na frente da queiro a saadat mandarato. Dada dia o da mãe gravo por uma de ver sangue. Dear Greer, dear Mamma, Addisem of Taram Churakada, Azim Kadam Katamko, the Ladris, you to never was under the English. There was under the English. What I did about a house of food in our one way, down the Maya, our one way. Through the dear Ulamai Karam of Mamma, the Dubri and Sanati, Jazem the Baran Sansi Boschmir Mishish, that's Hans Luri Boschmir Mishish. و د دې علماء چې کوم مين او محبت دې د عوام سره او دې انسانیت سره د رسول الله دی او پات سره د احسانات او د نعمت په لور شي ولې دا سبب به ګر اچو د دې علماء کرام یو څو مقصد دې دي دا نه چې تاسو را جمع کړو یو فنکشن دې یو دغه دې نه د دې دې یو څو مقصد دې یو مقصد په دې دامي چې دا چې ګډه د برکت اجتماع ده او دا قرآن عظیم و شان سر دا دیر تعلق دی او رو قرآن عظیم و شان دا سما مولی کتاب نری دا دیر دیر شان نری دیر دیر مقام نری دا وقت دا کمی دا وقت زد آگے بایا نزقور شب و نم دمرا علم شتا چی دا قرآن عظیم و شان کم مقام دیو کم مرتبه دا او زمان آزا شیخ سیف استاذ و علامہ مولانا محمد ادریس سیف بیانونا چونکی مو سر دیر گرزو او دې دې دا غي خبره کوي او دا قران عظیم شان دا مقام او دا مرتبه او دا بیواله اندازه تاسو لګوي نو صرف د دې خبرې نه لګوي چې دا کتاب نازل کړی چا دی او دا کتاب نازل شوی په چا دی نو په دا باندې په خپل ولې چې دې قران عظیم شان کوم مقام دی قران چا نازل کړی دی وای زو له تنزیل رب العالمین رب العالمین دا قران نازل دی او دا الله رب العالمین صاحب دا الله رب العالمین طاقت قدرت علم دا سمون سیزون دا دی حاکم نشی کنی رو چه کم صاحب دا زیتر دی اگر برکتی صاحب دی دا الله رب العالمین دا مقام مرتبہ دا سمون جنا ممکن اچھا چه بیان کن تو چه دا چا دا طرف دا نازل دا عزیز صاحب دا رب العالمین او چه بچا نازل شیر دی والذی نزل علی محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل دی نو رسول الله مبارک شان او مقام او مرتبه او وای نو دغه مرتبه موږ د شما یاره وای او یو شاعر فرمای چې دا یو کې نو سنا او کما کار ته حق کو با دس خدا کو زړه دې په سر او نظر دا رسول الله شان په خود بیان دی دا رسول الله په عام بسو بیان دی کوئی بس دې مقام دی وای چې رب العالمین نه پس پر تبدل نه اجرات محمد رسول الله نو ده رسول الله صلی الله علیه و سلم باندې نازل نو ده مبارکات ده مبارکه او ده برکت اندازه تاسو ته جوړه کړي نو دا به خپل چې برکت دا خپل جوړ کړي نو د دې یو څو مقصد دی یو مقصد یې دا دی چې څنګه کاری سے ختم وکړو دغه پس به ان شاء الله تعالی دعا کوي او ده ختم قران نه پس الله رب العالمین دعا کوي دا رسول الله صلی الله علیه و سلم یو قابل خاص دی حضرت انس رضی الله تعالی عنہ دا بیان دی او امام قرطبی رحمه الله په خپل تفسیر په مقدمه کې دا حدیث په سو اسناد باندې راوړی دی وی حضرت انس رضی الله تعالی عنہ چې بکل قران ختم کړ نو خپل ملګری خپل دوستان خپل رشتہ دار به راوړل د چراغ په کوي وتبې تاسو مقصد راوړل ستاسو د دې راغونډېدو مقصد زما څه دی وایي تا ته پته لګي وایي خبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي
چکه قرآن عظیم الشان ختم کوشی دو الله رب العالمین دو قرآن عظیم الشان دا ختم نفس الله دعا گان کرده چه سمرا دعا گان شیع شیع قبله او بل روایت دو سردار آگلی دی چه دی دوران که دا قرآن شریف دا ختم نفس چکه دعا کیگی دو الله شپیت زر پرشتی را لگلی دی او چکم کسان دعا گئی او څوک په امين وای نو دا ته امين سره فرشتي امين وای او چې دا فرشتو د دې خلک امين نه چای او زه شو الله به ټول دعا وکړي نو تاسو د دې د وجه راو کړی چې الله تاسو د دعا کار کوي یو مقصد یې پکې دی دې مقصد یې دی او چې څنګه دا حق مو شو دا دې د برکت وقت دا دې د عظمت وقت دا دې د الله د رحم وقت امام داریمی رحمه الله چه شیخ دا مخافره اگه فرمائی وی چه کل دا ختم کیگی او دا ختم نفس سنگ دا تا کاری سب سنگوی رنجن دا دیوان ناس نو دا که وقتی چه سمر والدین دا دی بچو را بلی دیدن دا اما قام را بلی دیوان برا بلی والدین برا بلی وی دا دی رنجن دا دیوان ناس دا نفس سرا اللہ رب العالمین دا دی بچو دا والدین و اللہ و رشتدار و اللہ مقبرتی نو چه کم بلگر دا دی والدین دا خوشحالی و دبیر دی مقابل دیر نمبر چه دا خاتا موشی اس کو بیتا پگلے و سوی دا پگلو نا پس سچا نوشی بچی والدین پر دیر زیاد خوشحالی او ظاہر خبر اللہ خوشحالی دل و بدین مکار و دیرون دا قرآن عظیم و شان دا یا طول و ختم د ویل خو شای په نشا قل من فضل الله و برحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون دا طول د ویل خو شای على قران عظیم الشان دا ختم د یا د حفظ او د نظری او د صدق خو شای نو څنګه چې دا بچی پاریشی نو دا گای مولې کولې دار دې کولې ذات راجو کی امام داریمی رحمه الله فرمایي وی چې څنګه دا ختم وشي وی د مور او پلار دا بچي دا ځان ته راتللیستلې نه وي د دې نه مخکې الله یو عزتمند او مکرمه فرشته رالېږلې وي او څنګه چې دا بچي وي د رنجن د دېوان ناس نو دغه فرشته راشي او د دې بچو تندې باندې دا خپله پلونه د یو کار کوي تا د دې لپاره دینانه د مکې او درې نمبر څنګه ناظر صاحب مولانا صاحب وي چې د دې ختم څومره ثواب د دوی وشو نو چې څومره په کې تاسو شرکت وکړو اګر چې موږ سورارې خو د موږ د سالې راته بیان کړو چې هر څوک چې د جمع کې په تاسو شامل شوی کنه نو په هېڅ سم نه وي نو د حق د قرآن چې کوم ثوابونه د هغې کې تاسو مکمل شامل او څلورم نمبر د دې رقمو دا مقصد دی چې دا جوس پر دې نه پس د ستاسو دیږي د ستاسو فضیلت ما دې بچو ته پسري او دا یو ډېر ډېر عزت ته شاه دا د چې کوم بچی پاره کې دی راوی او د هېرو با خپل خپلوان ته دی او دا منځک ته پوری چې را نن سبا بچی ته د عزت او دا احترام هغه پات کو سری دی پټ کې ور پر سری دی نو ظاهر خبر دا باندې دې کې شاجی دی دا باندې دې د اتحاد تو خوشحالی وي دی علماء کرام دا تاسو ته یو منظر جوړ کړی دی چې تاسو اوس د دوی مخ کې تصویر ورکړي دا کشای یو تصویر ودی دا یو دوی ته ایوان دې سوې یو خبرداري وي تاسو له یو خبرداري درکې چې اصل زندگی ته مو ګور صاحب لپاره کومه ادا خیرات ده ادا خیرات زندگی ده او اخرت بیا د ټولو د سخت روزه قیامت ده دا قیامت نور ډېر سخت روزه ده الله دې کوم راځه استاد صاحب سخت روز دا انسان به بے حال وي سمره به بے حال وي مختصر خبره ده انسان به دومره بے حال وي چې خپل پلار به نه پېژني انسان خپل زوی به نه پېژني یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه هر انسان به خپل زوی نه زوی به نه پلار نه پلار به د زوی نه مور به د لور نه لور به د مور نه خزه به د خاوند نه خاوند به د ښځې نه دا منډې وکړي او دا به ځان جدا کوي څه پر وجه څه ده لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه هر انسان دې خبرې دا هوا کړې چې خدای ما څه بسوي
نو دا قیامت ډیر سخت ورو ده خو دا کله قیامت ورځ چې دا سخت ده انسان به بربند وي انسان به خپل یقین وي د الله دربار ته به زموږ ستاسو سترګې وي خدایه څه چل بدلېږي دقې وخت کې به الله رب العالمین چې دا کوم حافظان دي او حفظ یې وکړه قرآن یې ختم کړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق الله به دغه والدین را پاسي او دغه حدیث دغه فضایل اعمال کې دي او دوی ته به چاندي ورکړي او دوی ته به د عزت تاج ورکړي دا څومره به خوشحالي خبره د دې والدینو ته نن هم تاسو هغه منظر ښایي چې دوی ته نن تاسو پټي په سره وې یوه ورځ د قیامت داسې را روانه ده چې ستاسو د دې بچو والدینو ته به دغه شان د قیامت په میدان کې چې اتل زر کابله او امتونه به ولاړ وي او د دې والدینو په سر باندې به د عزت تاج کوي دا ډېره د خوشحالي خبره ده په دې باندې خوشحالي پکار ده زموږ په دې مغلو پاچا کې یو پاچا تیر شوی دی اورنګزیب عالمگیر نوم یې تاسو لیدلی دا د مغلو پاچا و او دا ډېر نیکسیرته پاچا حضرت شیخ صاحب ته موږ ولیدلی وو وی دی د اورنګزیب عالمگیر دا د دولسو زرو احادیثو حافظ او دا مولانا عبدالحق صاحب دی چې دی د دولسو زرو احادیثو حافظ نو دته او دې دې می کارنامې زبردست دې می کارام دا کارنامې یو فتاوی کړه د علماء ته پته دې علماء راځه په دې د شاو دې دا رحم الله دا شاو دې رحم الله دا د پر سر سرسته کې علماء یو کمیټې جوړ کړه او زموږ چا څدې د شپه در دې نه کې یو عارف په هغه کې دې کې وو قاضی محمد فائق هغه د دې کې دې نو دا که کومې ته راځه تا او یو ډیر زبردست او ریپی کار نه کوي هغه زبردست او ریپی کار نه سره یو فتاوی دی دی چې په فتاوی دی بیا او په فتاوی هغه د دې باندې په شو ځه تومره دې دې خدمت دا نو دا دې والد سه او شاجهان د دې اورنګزیب عالمگیر رحمه الله لا روح شاجهان نو دا شاجهان د دې اورنګزیب عالمگیر ته خپل شو نو د دې کوشش په چې راځه په دې باندې مقام دې له دې مرتبه ده زه دا وایم چې په ستري کار راځه د دې اورنګزیب عالمگیر یو سوی او هغه باندې قران شروع او قران یې یاد شو نو قران قران یې یاد کړ چې قران یې یاد کړ د تک شان یو محمد یې جوړ کړ او دې خپل نام شاه جهان په سیسوا جواب ولې وی را شرط ستاندو سی قران یاد کړی نو دا موږ د مشران نو چې زموږ په لوسی له شتنه او دا مشران وایي چې د دې بچو نه د لوسی زیات پاتې ممکن دا سی وي ځکه دا مشران وایي وې دا بچی دا خرابونه دي او دا لوسی یې کې وایي نو کو تاسو خیالي دی بابا ما خپل لوسی په اوره باندې سوسوي او ډیره مینه او محبت په سره کوي نو دا اورنګزیب عالمگیر دا نو چې له لوسی دی په دې باندې بابا خوشاله نو شاجهان باچا په سي خبرو دي وي را شدل د لوسي قران یاد کړي نو شاجهان او ته ویزه په دې باندې خوشاله دي وي ولي وي په دې باندې خوشاله ده کې زکه چې په قیامت پر ورځ په تاسو سات په سات په سر باندې پاتې کوي زما په سات باندې هغه پاتې کوي عزت په سات په سر باندې زما نه قال هغه عزت خبره دا و چې تا قران یاد کړي نو را ده به په پاتې اورنګزیب عالمگیر اوله کېده او قرآن شریف یې شروع کړ او بوډاوالي کې لګیا دی او قرآن یې نو دا سسات دا بل نو قرآن یې شروع کړ په سوی او سوق دالي کې قرآن شریف یاد کړ او بیا خپل شاه جهان باچا په څه خبر نه کړ وی راشا ما قرآن عظیم الشان یاد کړ اوس به ته خوشحالي وګا وی اوس ته زمانه پاره د اخرت هغه به مقام جوړ کړ چې ستاده برکت او الله ماته د قیامت نو د دین په چوو د برکت با د قیامت پر ستا سوځتا چې د چا په چوو پر چې د یا کلی او وی د متاج پر سری نو دا ته یو خبرې دی خبرداري ورکې چې را شه د دا د زلم وګوره سما با په پر سری الله دې زموږ او ستا سو د قبر پر سری او سلورت نه پر د دې علماء کرام ستا سو د اجتماع د راتلو یو مقصد دی چې
چلو دا مدارس زمون دا پارا یو دیر دا خیر ذریعہ دیا سنگا دا خیر ذریعہ دا زمون دا دیا کولی و دیر وی شیخ خیر شوی بلکہ زمان داو گر چل خفیح العصا استاذ و علماء او یو دیر عزیز پیر او موشد حضرت مولانا مفتی محمد فرید سے رحمہ اللہ نمتا تاسوری دلی او دا دیر کول علماء استاذ دا حضرت شیخ سے وہ استاذ از اون چار سالی که اون دل داره نه دو چار سالی پیشتر ما که خبر آبودا وی استاد سلام مدارس کاری میکنی او مدرسه این کاری میکنی وی دام مدرسه که چند وی چیست اول کوی دو باز استاد سلام که استاد سلام یادی دو دام بچی نگیایی که ناوی سی پاراوی او بدی چماتی او شور آوازونه دو باز زمان دا اما کار خاله کلاشی، تامی سنتوری داشت شور زدیم کردی، او دا ماشومان سعی پتین زرگیانی، وی ندیم ماشومان دا آوازونا کار الله بیته مکر، وی ودی، سعی چنین چپسی اول قرآن مدرسه کی، دکتر درس را وارد وی آواز وی آوکوچی، وی دا الله را بولی آدمین بیته سلام مکر، وی ودی سلام، وی ودی دالا، چه دا آوازونا کار الله او دسیماری مکانی. او دغه شت شداوت دا اواز او دا بوج کی وی الله رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث حواله ورکا او دا یو کتاب حواله ورکا چې دا هغه حدیث کوي دا حدیث کتاب کې راغلی دی چې رسول الله مبارک وی چې الله دا یو کلی دا یو زید عذاب په صدق کلی الله دا یو زید یو کلی دا عذاب په صدق کلی چې باندې باندې عذاب راولل چپ چپ کلی کی تک ہم اشمان دا قرآن شریف دا تلاوت کئی دا قیدین آوازونا نازی وی دا آوازونا فا اللہ دون رو محبوب لگی چرا کمشن عذاب اللہ دا دی تلاوت او دا دی سپاری دا آوازونا دا وجی اللہ دا کمشن عذاب اللہ وحبس تا دیر اگلی خبر دلو نو دا دی دا وجی تاس تدوی دا مقصد دا بی چستا زیزین کے دا خبر کی چی دا مدارس او دا درسونا دا رونو دا دیده پارا ندی چه بس کن فیو بگانداری و امان افرادا بلکه دا اللہ دا امت دا مقای و ذریعه جو بکره دو دا دیده علماء اکرام و رونو چه مقصود شکریه دا کدا کاما نو که تاسو راجب کرده او مولانا سه مولانا زیاد اسلام سه سو سوزن دا یووه چه مقصود شکریه دا کن چرایو من با دا دی شکریه دا کن چه تاسی عزیز یا ساعتی زمون دا پارا جور کن چه زمون تو آگانی که قبلیگی زمون دا اللہ بخنه کئی زمون دا پارا اللہ غدا عذاب دا رکول زریعه دوئی نو من با دا دی علماء شکریه دا کن بی و زمون شکریه دا کن بلکه من با دا دی شکریه دا کن رو دا نو و جو دا یاد ساته وی دا زمون دا دی امت دا او زمون دا دی زندگی دا بقا وره زریعه دا داولا ما اکرام اصف فقده زمان الالا مزار مانی قصمی چه دا دی علماء قمم مانی صبر احسان دی دوبر احسان دی دا بل چاک سیوانا اللہ نظار کرد اصف دی علماء اکرام زمان دا پارا صبر بوششون کرد زمان دا پارا صبر ستون زید